السلام علیکم ګران ویلو والو زین ګل رخصار اداده حشمت سحر سے زمونگا ویڈیو ریکارڈنگ شروع دے چدا گانا بتا سو زر تر زرا بس ڈیلین پروڈکشن اوپر ان شاء اللہ سے سو بڑے رخصت دی جک چما حشمت سے تے محنت کرن بالکل ډیر ښه سندره ده مونږ خپل کوشش پر روان کړی دی او سندره لفظونم دسی چې میرا تشه وړي زمون مینوال نو ان شاء الله دې مینوال به خو هتي تاسو ته په مینا سندره منن میرا تشه وړي